النساء چې د قرآن عظیم الشان څلورمه سوره ده په مدینه منورې کې را نازله شوې ده 106 آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې تاسې له 149 آیت څخه اورئ إن تبدوا خيرا أو تخفوه أو تعفو عن سوء فإن الله كان عفوا قديرا که څه هم د مظلومیت په صورت کې تاسې د بدې وینا حق لرئ خو که تاسې په ښکاره او په پټه ښېګڼه کوئ یا لږ تر لږه له بدۍ نه سترګې پټې کړئ نو د الله همدا صفت دی چې هغه ستر بخښونکی دی په داسې حال کې چې په سزا ورکولو پوره قادر دی إن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك سبيلا أولئك هم الكافرون حقا وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا کوم خلق چې په الله او د هغه په پیغمبرانو کافر کیږي او غواړي چې د خدای او د هغه د پیغمبرانو په منځ کې توپیر وکړي او وایي چې موږ به ځینې ومنو او ځینې به ونه منو او د کفر او ایمان په منځ کې د یوې لارې د ویستلو اراده لري هغوی ټول پاخه کافران دي او د داسې کافرانو لپاره موږ هغه عذاب تیار کړی چې د هغو رسوا کوونکی او سپکوونکی به وي والذين آمنوا بالله ورسله ولم يفرقوا بين أحد منهم أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما د دې پر خلاف کوم کسان چې الله او د هغه ټول پیغمبران ومني او د هغو ترمنځ توپیر ونه کړي هغو ته به موږ ارومرو د هغو ثواب ورکړو او الله ډیر لوی تیریدونکی او رحم کوونکی دی يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سلطانا مبينا دا اهل کتاب که نن له تا څخه غوښتنه کوي چې له آسمان څخه کومه لیکنه پر هغو نازله کړه نو له دې نه ډېرې غټې مجرمانه غوښتنې دوی مخکې له موسی څخه کړي هغه ته دوی ویلي و چې موږ ته په څرګند ډول خدای راوښیه او د همدې سرکشۍ له امله په ناڅاپي توګه پرې تندر رالوېدلی و بیا دوی خوسکی خپل معبود ونیو په داسې حال کې چې دوی ښکاره څرګندې نښې نښانې لیدلې وي د هغې له پاسه هم موږ له دې ورتیر شو موږ موسی ته ښکاره فرمان یعنې غلبه ورکړه ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا او په دې خلکو مو د تور غر راپورته کړل دوی مو د هغه فرمان د اطاعت وعده واخیستله موږ دوی ته امر وکړ چې په دروازه کې سجده کوونکي ننوځئ موږ دوی ته وویل چې د شنبې په ورځ د کبانو په ښکار سره تیری مه کوئ او په هغه باندې موږ له دوی نه کلکه وعده واخیستله فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا
ولا يؤمنون إلا قليلا. په پای کې د دوی د وعدې ماتولو له امله او له دې کبله چې دوی د الله آیاتونه دروغ وګڼل او یو شمیر پیغمبران په ناحقه ووژل او تر دې پورې وویل چې زموږ زړونه پوښل شوي دي، په داسې حال کې چې په حقیقت کې د دوی د باطل پرستیو په سبب الله د دوی په زړونو مهر لګولی دی او له همدې امله دوی ډیر لږ ایمان راوړي. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. بیا په خپل کفر کې دومره پرمختګ وکړ چې پر مریم یې غټ بهتان ولګاو او په خپل ویل چې مونږ د الله پیغمبر مسیح عیسی بن مریم وژلی دی، حال دا چې د واقعیت له مخې هغو نه هغه وژلی او نه په دار ځړولی دی، بلکې موضوع د هغو لپاره مشتبه وګرځول شوه او کوم خلکو چې د هغه په باب اختلاف کړی دی هغوی هم په اصل کې په شک کې لویدلی دي. له هغو سره په دې باره کې هیڅ علم نشته دی، صرف د ګمان پیروي ده. هغوی په یقیني توګه مسیح نه دی وژلی بلکې الله هغه خپل لوري ته اوچت کړ. الله ډیر زیات زورور او د حکمت څښتن دی. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. او له اهل کتابونه به هیڅوک داسې نه وي چې د هغه له مرګ نه مخکې پر هغه ایمان رانوړي او د قیامت په ورځ به هغه پر هغو شاهدي ووایي. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لنډه دا چې د دې يهودي ګرځېدونکو د همدې ظالمانه چارچلن پر اساس او په دې اساس چې دوی د خدای له لارې څخه ډیر زیات منع کول کوي او سود اخلي چې له هغه نه دوی منع کړی شوي او په ناروا توګه د خلکو مالونه خوري، موږ پر دوی زیاتره هغه پاک شیان حرام کړل چې مخکې ورته حلالو او کوم خلک چې له دوی څخه کافران دي د هغو لپاره موږ دردناک عذاب تیار کړی دی. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما. خو په هغو کې چې څوک د پاخه علم خاوندان دي او ایمان لرونکي دي هغوی ټول پر هغه هدایت ایمان راوړي چې ستا لوري ته نازل کړی شوی دی او په هغه چې له تا څخه مخکې نازل کړی شوی و. دغه ډول ایمان راوړونکو او د لمانځه او زکات ادا کوونکو او پر الله او د آخرت په ورځ ریښتینې عقیده لرونکو خلکو ته به موږ ارومرو ستر ثواب ور په برخه کړو. إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل
والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. اے محمد صلی الله علیه وسلم مونږ ته په همغه شان وحی لېږلې ده لکه چې نوح علیه السلام او له هغه وروسته پیغمبرانو ته مو لېږلې وه. مونږ ابراهیم علیه السلام، اسماعیل علیه السلام، اسحاق علیه السلام، یعقوب علیه السلام، د یعقوب علیه السلام زوجات عیسی علیه السلام، ایوب علیه السلام، یونس علیه السلام، هارون علیه السلام او سلیمان علیه السلام ته وحی ولېږله. مونږ داود ته زبور ورکړ. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. مونږ پر هغو پیغمبرانو هم وحی نازلې کړې چې د هغو یادونه مو له دې نه مخکې تا ته کړې ده او پر هغو پیغمبرانو هم چې د هغو یادونه مو تا ته نه ده کړې. مونږ له موسی علیه السلام سره داسې خبرې کړې دي لکه څنګه چې خبرې کیږي. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. دا ټول پیغمبران زیری ورکوونکي او ویرونکي لیږل شوي وو تر څو چې د هغو له پیغمبر کولو نه وروسته له خلکو سره د الله په مقابله کې څه سند پاتې نشي او الله په هر حال غالبېدونکی او حکیم او د پوهې څښتن دی. لكن الله يشهد بما أنزل إليك أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. که خلک یې نه مني نو نه دې مني خو الله شاهدي وهي چې څه چې هغه پر تا نازل کړي دي په خپل علم سره یې نازل کړي دي او پر دې په رښتیا هم شاهدان دي که څه هم چې د الله شاهد کېدل بیخي کفایت کوي. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. کوم خلک چې د دې له منلو څخه هم په خپله منکریږي او هم نور د خدای له لارې نه منع کوي هغوی په یقیني توګه له حق نه ډېر لرې په ګمراهۍ کې لوېدلي دي. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. په همدې ډول کومو کسانو چې د کفر او سرغړونې لاره غوره کړه او ظلم او تیري ته یې ملا وتړله الله به هیڅکله هغوی ته بښنه ونه کړي او هغوی ته به د دوزخ له لارې پرته بله لاره ونه ښیي چې هلته به هغوی تل اوسېدونکي وي. د الله لپاره دا څه ګرانه خبره نه ده. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. اے خلکو دا پیغمبر تاسو ته ستاسو د رب له لوري له حق سره درغلی دی. ایمان راوړئ همدا ستاسو لپاره ډیره ښه ده او که ویې نه منئ وپوهیږئ چې په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دي ټول د الله دي او الله هم د علم خاوند دی او هم د حکمت. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم ولا تقولوا على الله إلا الحق إنما المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وكلمته ألقاها إلى مريم وروح منه فآمنوا بالله ورسله ولا تقولوا ثلاثة انتهوا خيرا لكم إنما الله إله واحد
يكون له ولد له ما في السماوات وما في الأرض وكفى بالله وكيلا. اے اهل کتابو په خپل دین کې افراط مکوئ او الله تعالی حق پرته بل هیڅ خبره مه منسوبوئ. مسیح عیسی بن مریم لدی پرته چې د الله یو پیغمبر او یو فرمانو نور څه نو چې الله مریم ته ولیږه او د الله له لوري یو روح چې د مریم په رحم کې د ماشوم بڼه غوره کړه. نو تاسې په الله او د هغه په پیغمبرانو ایمان راوړئ او مه وایئ چې خدای درې دي. منه شئ، دا هم دا ستاسې لپاره ډیره ښه ده. الله خو صرف همدا یو الله دی، هغه له دې نه لوړه دی چې کوم څوک د هغه زوی اوسي. د آسمانونو او ځمکې ټول شیان د هغه ملکیت دی او د هغو د ساتنې څارنې لپاره یوازې همغه کافي دی. لن يستنكف المسيح أن يكون عبدا لله ولا الملائكة المقربون ومن يستنكف عن عبادته ويستكبر فسيحشرهم إليه جميعا. مسیح هیڅکله دا خبره شرم نه ګڼي چې هغه د الله یو بنده اوسي او نه مقربې پرښتې دا خبره د ځان لپاره شرم ګڼي. که څوک د الله بندگی د ځان لپاره شرم ګڼي او لویي کوي نو یو وخت به راشي چې الله ټول را ایثار کړي خپلې مخې ته یې ودروي. فأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله وأما الذين استنكفوا واستكبروا فيعذبهم عذابا أليما ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا. په هغه وخت کې به هغه خلک چې ایمان یې راوړی دی، نیک عمل یې غوره کړی دی، خپل ثوابونه به پوره بشپړ ومومي او الله به د خپلې لورینې له مخې هغو ته زیات اجر ور په برخه کړي. او کوم خلکو چې بندگی شرم ګڼلې او لویي یې کړې ده هغو ته به الله دردناک عذاب ورکړي او له الله نه پرته چې هغوی د هر چا په ساتنه پالنه او مرسته ډاډه دي له هغو نه به هیڅوک هغوی هلته ونه مومي. يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا. فأما الذين آمنوا بالله واعتصموا به فسيدخلهم في رحمة منه وفضل ويهديهم إليه صراطا مستقيما. اے خلکو، ستاسې د رب له لوري تاسې ته روښانه دلیل راغلی دی او موږ ستاسې لوري ته داسې روښنایي درلېږلې ده چې تاسې ته په ښکاره څرګنده لارښوونکې ده. اوس چې کوم کسان د الله خبره ومني او د هغه د پناه په لټه کې شي، الله به هغوی ته د خپل رحمت او د خپلې پیرزوینې او مهربانۍ په لمن کې ځای ورکړي او خپل لوري ته د راتګ به ورته سمه لار وښي. يستفتونك قل الله يفتيكم في الكلالة إن امرؤ هلك ليس له ولد وله أخت فلها نصف ما ترك وهو يرثها إن لم يكن لها ولد فإن كانت اثنتين فلهما الثلثان مما ترك وإن كانوا إخوة رجالا ونساء فللذكر مثل حظ الأنثيين يبين الله لكم أن تضلوا والله بكل شيء عليم. خلق له تا څخه د کلاله په باب فتوا غواړي، ووایه الله تاسو ته فتوا درکوي که څوک بیا اولاد عمري او د هغه یوه خور وي نو هغه به د هغه نیمایي ترکه واخلي، او که خور بیا اولاد عمري نو ورور به د هغې وارث وي،
که د مړي وارثان 2 خویندې وي نو هغوی به د ترکې له 3 نه د 2 برخو حقداري وي او که ډېر ورونه خویندې وي نو د هر نارینه به د هرې ښځې په تناسب 2 چنده برخه وي. الله تاسې ته حکمونه تشریح کوي تر څو چې تاسې لار ورکې نشئ او الله په هر شي پوه دی.